من تستاغون شيء لما جورا وستازان وسوي لك لايكو دقا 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 سوية دقا لايكو ما ذري نبي بي فلال ما منغ تاسو لشبق سو روپية تنخا دركو كلا چه فيسونا سيواشي نستاسو تنخاغاني بم سيواكو زوانين نصيب شا ٹيك تجي ما تمنزل رأي ودي كتر گولا ده قابل استاذ دل تا پتا لگي بلو راز جو سکول اختتالا نو دي اختتالا بتا خام خارازي قدم دا واخلا ناس تا دان ٹيك تجي ما تاسي جازت تي نو دي تم زي سا سي بنا زي جي زوانين نصيب اولي شتيو سکو بجي خام خام بجي دوالا اي سيدا كورتا تا خا زا دم خزي دان آشا زا لاجي مرشا لاجي مرشا زا دا خو دا خير سا برتي شو كنا بلکل سر کا کاشی پلے لوات کما آواز کا آواز کا ہوتا ورشا زر کا وشابا ایکم السلام علیکم السلام کینا جی کینا اولی کتو اچھا سپو سوکن تو کلیو تب تفزیر ماما چند لگیا کلیو سپا کلیو ایلی جی ویلی سپا کلیو سونا پوری ویلی لسما پوری بس نشو کنا اتم تاتا چاوی دی چی لسم ویا اتم بلی ویلی نو اسم میں برتی کلیو سکے ولی نو چوس لسم لی کلی نو تپو چوکا لسم لی کلی ٹھیک دا جی تاسو سبانا راسی جی سبانا مدہ آسا سبانا سنگا راسا لسم لی کلی یا تمہیں نجے کلی تاسو تلے شی جی اس خان سبانا بس راسی تاسو برتی شوی جی دا کاغذون بزو گورا ما تاسو سبانا راسی جی دای جی یا لکا انا زيو تابوسكم ده سكول ما ديك زي ما كنتي او تاتي ذاك الرجل وين هذا سنت الواد بوتا هذه ما بلا واد في الركعه يا خوتي خاطر كنتي سجينا ما خلاص كا زر زر تا تا ما خوك يا باني بدي لك زا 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 شبا خل كاك او خل كاك تا خوتي زواني مالكا تا سبا دا دا تا ني بدي دا ما ركومه دا دو دا تشفراشي تو بلاك ندي السلام عليكم وعليكم وعليكم السلام وعليكم السلام عليكم زكي نسكي شمجي نو چې ستا خوخه د نوکین جی په زیږی چې دا په دا خبره خو نه پکې نه تو خبرې کې وکړه په درې دوه خبرې کې دا ستا په دا مرزي ده یو تاسو مو ته کوم تاسو چې سبق ویلې دي جی بالکل سمره جی ولې کنه نو ته ته مې سې کړې ده نو په مې پاسې کا پاسې کا دا څه کوي اتم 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 نه اتم فعل مونږ اتم فعل ځکه جو د څه کړي سې کړي مې سې نو غلط کا دی ولې کو نو ولې کو نو څنګه پاتې کوم را کم زوړې ده کنه کم زوړې ده داکومنٹ سم راوڑی دی خپل جی سبب خام خرم پنزیش میخی ولی ما خستی کئی خجی بستازو سبا راشی سر دا داکومنٹ سا دی مالک زیمہ کنی مالک زیمہ خو خبر دو که خیر دی مالک زیمہ او خبر دے کئی داخلو جی سی کئی مالا مالا تا مالا اگر دا چا وہ جنی دی پتولی چان پڑا دی شرمیم کنی سر کاکا جی وشا وشا زا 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 شبا خل کاکو خل کاکا تا خوجه زوانی مالکا تا سبا دا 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 نی پدی دا مرم رکومه دا دو دا چپراسی توب لایک نیدی اسلام علیکم وعلیکم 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 اسلام علیکم زکی نسکشم جی نو تستا خواه خدا نوکینه جی پل زیدی سر دا پا دا خبر خونه با کینه تو خبری که اوکا پا ادری دو خبری که دا تا خبر مرزی دا یو تا پوز باتو کم تاسو جی سبق ویلی دی جی بالکل سمرا قدم دا واخلا ناس تا دا ٹیک تا جی ما تاس اجازت تے نو جی تم زی سا سی بنا زی جی زوانیم نسیب اولی شتیو سکو بجی خام خواب جی دوالا اے سی دا کورتا تا خا زا دم خیزی دان آشا زا لازی مرشا لازی مرشا زا دا خو دا خیر سا برتی شو کنا بالکل سر کا کاشی پلے لوات کما آواز کا ہوتا ورشا زر کا وشابا ایکم السلام علیکم مونگ تستاغون چی دم ناجورا استازان سوی لکی دا لائکو داگا داگا چی دا چی سوی دا لائکو ما ذری نبی بی فلال با مونگ تاسو لشپک سو روپے تنخا درکو کلا چی فیسونا سیواشی نستاسو تنخاگانی بم سیواکو زوانیم نصیب شا ٹھیک تا جی ما تا منزل رہا ودی کتا گولا دا قابل استاز دل تا پتا لگی بلو راز جو سکول اختتالا نو دی اختتالا بتا خام خارازی سلام کینا جی کینا اولی کتو اچھا سپو سوکن تو کلیو تفزیر ماما چند لگی کلیو سپا کلیو ایلی جی ویلی سپا کلیو سونا پوری ویلی لسم پوری بس نشو کنی اتم تاتا چاوی دی چی لسم ویا اتم بلی ویلی نو اسم می برتی کلیو سکے ولی نو چوس لسمی کلی نو تپو چوکا لسمی کلی ٹھیک دی جی تاسو سبانا راسی جی سبانا مدہ آسا سبانا سنگا راسا لسمی کلی یا تمہیں نجے کلی
تاسو تلی شئ جی اوس ښه سبا نه بس راشي تاسو برتی شوئ جی دا کاغذونه به زه وګورم تاسو سبا راشئ جی ځئ یا لکه انا سيو تاپوس كما دسكول ما ديك زيما وكتي او تاتي داك غدي واحد هذا شنو كاين واحد بوتا هذه ما بال لا وقت غير كاع هذا خوتي خاطر كتجي سيدنا ما خلاص كاع تا ما خوك راه باني بادي ليك